الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، زما محترم ومعزز مسلمان رونو زنگا مخی درسنا د حج متعلق او بیا دغشان د حج کې چې کوم احکام دي، د حج کوم فرائض دي، د حج هغه واجبات او د حج هغه سنن چې هغې ته سنت کارونه ویل کیږي، هغه مونږ تفسیري شکل باندې بیان کړي دي. دې وجې نه مونږ اوس دې وخت سره د حج بعضې هغه خطاګانې هغې خلکو ته متوجه کوو، خلکو ته هغه بیانوو چې کم خلک حج ته راځي نو هغه له خو په کار دی چې د حج احکام زده کړي، او بیا چې کومې خطاګانې د انسان نه کیږي چې هغې ذهن کې وي چې آیا دا خطا ده که دا صحیح عمل دی. نو کله چې انسان ته خطا معلومه وي چې دا داسې یو عمل دی چې دې سره د انسان حج هغه په واجباتو کې ارکانو کې او دغه شان سنتو اعمالو کې د انسان حج ته نقصان رسیږي، نو دې ته ویل کیږي اخطاء فی الحج. زموږ به نن انشاءالله چې د دې متعلق یو څه بیان کوو یو لس منټه انشاءالله بتوفیق الله. لومبنی خطا خو دا ده چې د بعضې خلکو دا اعتقاد دی، دا عقیده جوړه شوې ده که هغې د بهر ملکونه راځي او که هغې په داخل د سعودي عرب کې چې هغې میقات باندې کله تیریږي او میقات ته رسیږي، کله چې میقات نه هغې احرام وتړي نو د دغې خلکو عقیده دا جوړه شوې ده چې احرام د پاره مستقل دوه رکاته کې، احرام د پاره مستقل دوه رکاته کې. نو دا عقیده ساتل دا چرته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه چرته په حدیث کې داسې نقل شوی نه دی چې هغې خپلو ملګرو ته صحابه کرامو ته امر کړی و چې کله تاسو احرام واچو احرام وتړئ نو هغې دپاره دوه رکاته وکوي. ام یو حدیث کې شته دی او چې جبریل علیه الصلاة والسلام نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ویل چې دغه ځای کې دوه رکاته وکړه، دا مبارک ځای دی. نو دا خبره یاد ساتئ چې ذکر د احرام نشته. ان کله کې یو سړی میقات ته ورسېدو او دغه شان د مانځه نه مخکې دې احرام واچو، وخت مانځن دی راغلی که هغه هر یو ټیم چې وي، که هغه د سهار مانځ ته ورسېدو دغه حج کوونکي یا معتمر یا هغه عمره کوونکي، د هر مانځه ټیم ته چې ورسېدو نو که چېرته جمع ولاړو او یا ځان شوي وو نو دا احرام اچول دې وروستو کې وړم، بیا دې فرض منځو کې. دا دې نه وي چې ما تر احرام نه اچلی نو مونځ نه کېږي، نه جي نه، احرام به واچي ان کله که جمع ولاړی نو مونځ فرض مونځ به وکړي او وروسته دې بیا احرام واچي. ان کله که د جمع ټیم جمع وشوله او جمع شوې ده او وخت لا شته دی نو که ورسېدی احرام دې واچو او بیا دې فرض مونځ کوو نو دې کې م څه ګناه نشته، بیا فرض مونځ وکړه خو نه په نیت ته دې احرام باندې. دریم خبره دې کې دا ده چې یو سړی داسې ټیم ته ورسېده چې هغې
لك د قيام الليل تيم دي يا جكم دي تهجد تيم دي د سهر ازاننا مخكي د صبح صادق راختونا مخكي ميقات اورسي دي او دغشان دغزيكي تاي حرام او چول دي تياري او دغشان د مخستان مانزن تاوي تر مستن دي کړي نو بیا جمعه تلالشا یو دو رکعت به وکي چاغي تا تهجد ولیکيږي او دغشان ویتر باون وکي سلورم مسئله دي کې داد چي وسړې کلم په دغه میقات باندې تیرې دو او احرام واچو جمعات کې سامان دي ايو ماشوم سره دي اسباب د داخلي دو د جمعات ته کوم دغه په سبان داخل شو نو کله کې مو سره جمعات داخل شین به تحت المسجد کې خلاصه د خبرې دادا چی حرام د پاره مستقل دو رکعت واجب نشتا دویما خطا د خطاګانو نه په حج کې هغه چې واردېږي د حاجیانو نه او دغه شان د معتمرینو نه هغه دا دی چې تهاون بارتکاب محظورات الاحرامي ډېر خلک داسې وي چې هغې هغه څه باندې چې انسان باندې دم راځي نو دې خلکو ته پته نه وي او نه د هغې څه علم زده کوي چې محظورات احرام څه ته ویلی کیږي محظورات احرام دا مانا چې انسان احرام واچولو د سره کوم کارونه پکار دي چې هغه وکړي او سر به نه پټوي هغه نه محظورات احرام دي نو کله چې انسان حج کوي یا عمره کوي دې نه پکار دي چې هغې دغه تعلیم او دغه احکام زده کړي ځکه چې یو انسان کلم داسې عمل چې هغه فرضي وي که هغه نفلي وي او دغه شان دغه داسې عمل وي چې بغیر د هغې نه لابدي وي چې انسان په هغې باندې هغه عمل لپاره هغه څه وکړي چې بغیر د هغې نه ادا کیږي نه لکه څنګه چې مونځ دی یو نفلي مونځ دی اشراق مونځ دی چې کله مونځ کې د اشراق مونځ په تا باندې فرض نه دی نو کله کوم انسان د اشراق مونځ کوي نو بیا دې دپاره طهارت یا چې کوم دی او دس چاردام دې دپاره چې کوم دی هغه شرط دی اگر که ته مونځ د استحباب کې نفلي مونځ کې خو دغه دپاره بیا دا دس چاردام کول دا چې کوم دی هغې دپاره شرط دی نو مونږ دا وایو چې اگر که ته نفلي عمره هم کې که ته نفلي حج هم کې نو دې دپاره به د محظورات احرام هغه اعمال چې ستا احرام ته نقصان رسوي ستا احرام په هغې باندې د هغې د وجې نه په دا باندې دم راځي نو دا مسایل به زده کړي نو دې وجې نه زون ډېر وروڼه چې کوم دی هغه لاړ شي خو د دې اهتمام سر نه وي سرم پټوي ویښتان وباسي او دغه شان داسې کارونه کوي چې هغه د حرام سره هغه مناسب نه وي او دغه شان کله کله په هغې باندې بیا دم هم راځي دې وجې نه مونږ بار بار دا وایو چې داسې اعمال چې الله رب العالمین چا باندې فرض کړي او د هغې ادا کول بیا هغه باندې فرض وي نو د هغې عمل د هغې علم زده کول پکار دي ډېر خلک راځي د احکامو نه خبر نه وي الکې یو حاجي صاحب حج وکړو حاجي صاحب عمره وکړله هغه غریب نه چې کوم دی بیا د حرام مسائل پېژني دغه شان نه د عمرې احکام پېژني نه دغه شان د عمرې یا د حج فرایض پېژني دغه شان نه واجبات او نه چې کوم دی دغه شان چې کوم اعمال کېږي نه د هغې په ترتیب باندې پوهېږي دې وجې نه امام بخاري یو باب دی دا مونږ بار بار وایو چې
رحمه الله غداوي چی امام بخاری چی اغه دغه شان حدیث جمع کړي او اغه د پاره عنوان یې خو دی نو د دې پاره عنوان داسې خو دی چی العلم قبل القول والعمل هر کله چې انسان عمل کوي نو د عمل چې راځي د عمل هله کیږي چی انسان په دغه وخت کې دغه عمل لپاره مخکې علم زده کړي کله کوم د انسان دغه علم برابر نه علم نه کړولا نو بیا د هغه دغه عمل بیا پوره نشه دا کېدل په کومه طریقه چې د انسان نه مطلوب وي د دې وجه نه موږ دا وایو چې کوم خلک کوم ملک نه راځي او هغه عمره کوي هغه حج کوي نو هغه پکار دی چې دا مناسک هغه عمل هغه تعلیم وکړي هغه زده کړي او په هغه طریقه باندې بیا هغې ادا کول طریقه باندې په ادا کولو باندې هغه پوهوي چې په څه طریقه باندې ادا کیږي انشاءالله روان درسونه کې به موږ خیر انشاءالله لس منټه اته منټه یو درس خطاګانې هغه موږ بیانو چې چانه کمی خطاګانې کیږي چې د هغې اصلاح کیږي ځکه عظیم شان عمل دی او دی عمل د پاره خلک ډېر تمناګانې کوي چې الله توفیق راکړي چې موږ دا عمل وکړو الله رب العالمین دی زونږ او ستاسو خطاګانې هغه اصلاح کړي الله رب العالمین دی زونږ او ستاسو کوم عمل چې کوو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په طریقه وګرځئ الله دې ستاسو ناسته اورېدل دا رضا د پاره وګرځئ او الله دې ماته په دې باندې د دې اجر او ثواب راکړي وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.